سلامونه وخت بخیر دوستانو خدای دې ټول روغ او جوړ اوسئ. اه، اه، تقریبا د روانې میاشتې نومبر څو ورځې وړاندې حدوداً 3-4 ورځې مخکې تاسو شاید معلومات لرئ چې 58 کلن مایک ټایسن د 21 کلن جک پاول سره د څوک وهنې مسابقې ته غاړه پرېښوله. باوجود چې 28 کلن د مایک ټایسن چې 58 کلن دی د هغه نیم عمر هم نه جوړوي، ولې مایک ټایسن دا دنیا ته او خپل اولادو ته یا خپل همسنو ته دا وښوله چې په هر سن کې چې اوسئ ته اوس هم وړتیا د دې لري چې یو څه وکړي، یو څه پرېږدي چې نور یې وویني. نو دا چې په خپل 58 کلنۍ کې تقریبا د 58 مسابقې ترسره کړي یا 58 سیالیانې ترسره کړي چې په هغه تر 58 کلنۍ پورې تر دې مخکې دا 58 سیالیان درلوده چې په هغه کې تقریبا 50 مسابقې یا سیالۍ ده ګټلي، یوازې 6 یې بایللي او 2 نور چې وي یا مساوي اعلان سوي او یا بې خاص پایلې. نو په دې عمر کې بیا هم د ټوله دنیا ته دا وښوله چې اوس هم زه یو څه کولی شم، خپل اولاد ته دا وښوله چې زه اوس هم یو څه کولی شم. فکر کوم چې مسابقه 8 راونډه وه، 8 راونډ کې پرله پسې د ماتې ونه خوړل چې دا د لپاره یو بریا وه او په څنګ کې د دې د حریف یا مقابل لوري امتیازات تر ده زیات وه، نو هغه بریالی اعلان شو. خو دې نقطې ته که چیرې ځیر شو دا څومره شیان موږ ته زده کوي. یو دا چې په هر عمر کې چې ته په ځان باندې باور ولري ته کولی شې قدم واخلې چې دا مایک ټایسن ټولو ته وښوله. بل دا و چې خپل اولادو ته یا خپل اولاد ته دا وښوله چې زه اوس هم نه یم پرخولې لوېدلی. نو حرکت د هر ځای چې وکړي حرکت دی، دا مهمه نه ده چې ته په کم سن کې، دا مهمه ده چې تا مخکې څه کړي دي، دا مهمه ده چې ته څومره په ځان باندې باور لرې، دا مهمه ده چې ته په کم برخې کې په کم لوري ته ته قدم پرېږدي. نو که هغه د زده کړې برخې کې، هغه د ورزش برخې، که هغه د تجارت برخې، په هره برخه کې پکار ده چې موږ حرکت وکړو، پکار ده چې په ځان باندې باور ولرو، په کومه څانګه کې په کومه رشته کې چې موږ وړتیا لرو د هغه څخه په استفادې باید موږ تاسو حرکت وکړو. نه د زده کړې لپاره ناوخته دی، نه د ورزش لپاره ناوخته، نه دا چې موږ تاسو انګیزه همیشه مهار ده، بلکې همیشه انګیزه وجود لري، خو مهمه دا ده چې موږ انګیزه څنګه سټیمولیټ یا څنګه په تحریکیت باندې تنبیه کړو تر څو زموږ هغه انګیزه چې موږ لرو هغه حرکت وکړي. تقریبا ممکن چې دا مبارزه څو دقیقې وه یا ممکن چې مخکې تر نیم ساعت دا خلاص شوي، خو تقریبا په دې مسابقې کې تاسو به حتما آګاهي لرئ تر 20 میلیونه ډالره د زیات ترلاسه کړی او د حریف تقریبا 40 میلیونه ډالره. خو دا یوازې مسله د مادیاتو نه وه، بلکې شاید په هغه ځای کې چې دا مسابقه یا دا سیالي هلته ترسره کېدله ممکن چې هلته 15,000 یا 1000 یا 50,000 کسان وه، ولې زه په دې باور لرم چې تر 50 میلیونه زیاته کسانو به د دې ننداره کړې یا په آنلاین ډول باندې د تلویزیونو د لارې او یا د شبکو د لارې، ولې دا ټوله دنیا ته دا څرګنده شوه چې عمر د حرکت مخه نشي نیولی، په ځان باندې باور د حرکت مخه نشي نیولی او هیڅ شی په هیڅ عمر کې ناشونی نه دی. نو ښه خبره دا ده چې په ځان باور ولرو، حرکت وکړو د هر ځای څخه چې کولی شو، په کور کې ناست پر ځای باندې پروت څو چې خپله حرکت ونه کړي څوک یې ترلاسه نه نیسي او باید بسنه ونه کړو او مخته ولاړ شو. مننه.